سلام ګران لیدونکو د نن ورځې سو تازه مهمو خبرونو ته اخر اغلاس لمه یوټیوب چینل څخه پاکستان وای افغانستان کې د عملیاتو حق لرو. د پاکستان سرپرست صدر اعظم یو ځل بیا ټینګار کړی چې هیواد یې له افغانستان د ګواښونو پر وړاندې د خپل ځان د دفاع حق لري. د امریکا غږ له اردو تلویزیون سره په بیګانۍ مرکه کې د پاکستان سرپرست صدر اعظم انورالحق کاکړ په ډاګه کړه چې هیواد یې له افغانستان د هر راز ګواښ پر وړاندې د ځان د دفاع حق لري. کاکړ چې د پاکستان د سیاسي بحران په پای کې د سرپرست صدر اعظم پر دنده وګمارل شو، په تېرو دوو اونیو کې په وار وار خبرداری ورکړی چې هیواد به یې له افغانستانه د پاکستاني طالبانو د ګواښونو پر وړاندې اقدام وکړي. هغه بېګا د دې پوښتنې په ځواب کې چې آیا پاکستان به د اړتیا په صورت کې په افغانستان کې پوځي اقدام وکړي که نه، په ځواب کې وویل: پاکستان له ځانه د دفاع حق لري. موږ به د خپل هیواد او وګړو د ساتنې لپاره چې هر راز اقدام ته اړتیا وي حتما به یې وکړو او نظامي حمله پلان کړه. خو طالبان بیا وایي افغانستان کې ترهګري ډلې نشته او هیڅ چا ته افغانستان باندې د برید اجازه نه ورکوو. برطانوي عالمان وایي طالبانو د لویدیز سیکولر زده کړې ځنډولي دي، افغانان ورته غوسه دي. کابل ته له سفر وروسته د برطانیا د جوماتونو څو امامانو ویلي د طالبانو حکومت په لنډمهالي ډول د لویدیز سیکولر او لیبرال زده کړې ځنډولې دي. همدې څرګندونو ته خواله رسنیو کې تند غبرګونونه ښودل شوي دي. دوی همداراز ویلي چې افغانستان کې خیر و خیریت دی، هیڅ خبره نشته، د غرب په تبلیغاتو مه غولېږئ. له برطانیا تللو دغو عالمانو د جولای په وروستیو او د اګست په لومړیو کې کابل ته د سفر پر مهال د طالبانو له یو شمېر لوړ پوړو چارواکو سره کتلي وو چې په هغو کې د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقي، امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزیر، د عدلی وزیر او د یو شمېر لوړ پوړي طالب چارواکي شامل وو. افغانستان کې د ښځو حقونو یو شمېر فعالانو په چینج ویبپاڼه کې چې تر دې مهاله یې له 1200 زیات لاسلیکونه راټول کړي ویلي دي. دغه برطانوي عالمان چې ډېری یې هندیان، پاکستانیان او عرب دي، هڅه کوي د طالبانو ظالمانه کړنې سپینې کړي. د ایکس یوه بله افغان کارن لیکلي دغه دیني عالمان په برطانیا کې په خپلو لوڼو زده کړې کوي، خو د افغان نجونو لپاره بیا د طالبانو له دریځه په یوه ډول ملاتړ کوي. جرمني هغه پناه غوښتونکي مني چې تازه ایټالیا ته رسېږي. د جرمني د کورنیو چارو وزیر وایي د هغو پناه غوښتونکو او مهاجرو منلو ته به دوام ورکړي چې تازه ایټالیا ته رسېږي. د اروپایي اتحادیې د پیوستون د پلان له مخې جرمني د ایټالیا په څېر هیوادونو څخه د مهاجرو منلو ته ژمن دی، خو د چهارشنبې په ورځ یې دغه تړون وځنډاوه. برلین درې ورځې وړاندې اعلان وکړ چې له روم سره خپل هغه داوطلبانه تړون ځنډوي چې له مخې یې ایټالیا ته تازه رسېدلي پناه غوښتونکي مني. د اروپایي اتحادیې د پیوستون د پلان له مخې جرمني ژمنه کړې وه چې د ایټالیې په څېر له هغو هیوادونو څخه د مهاجرو د فشار لاندې د 3500 کسان ومني. جرمني وایي ایټالیا د دوبلین د مقرراتو له مخې خپل مکلفیتونه نه دي پوره کړي چې له مخې یې د اروپایي ټولنې غړي هیوادونو ته د لومړي ځل رسېدو پر مهال د پناه غوښتنې درخواستونه پروسس کوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي چې په افغانستان کې د یوه امریکایي وګړي د نیول کېدو خبرونه یې ترلاسه کړي دي. د وزارت پرون په یو بیان کې وویل چې اوس مهال په دې اړه د ویلو لپاره څه نه لري، خو امریکایانو ته یې خبرداری ورکړ چې افغانستان ته له سفر کولو دې ډډه وکړي، ځکه د بهرنیو چارو وزارت په وینا په افغانستان کې د امریکایي وګړو د اختطاف یا د هغوی پر وړاندې تشدد ګواښ ډېر دی. دا څرګندونه داسې مهال کېږي چې د IAM په نوم د نړیوالې مرستندوی ټولنې 13 کارکوونکي په دې وروستیو کې په غور ولایت کې نیول شوي دي. سرچینو ازادي راډیو ته وویل چې په دې کسانو کې یو امریکایي هم شامل دی. په غور کې د طالبانو سیمه ییزو چارواکو ادعا کړې چې دا کسان عیسویت دین ته د خلکو په رابولو کې ښکېل وو. د چابهار بندر د فعالیتونو د پراخېدو لپاره هڅې ګړندۍ شوې دي. د سرپرست حکومت ویاند وایي د افغان سوداګرو د نه توانی کېدو او پر یو ترانزیتي مسیر د نه تکیه والي په موخه د ایران د چابهار بندر د فعالیتونو د پراخېدو لپاره هڅې ګړندۍ شوې دي. نوموړی زیاتوي د چابهار بندر له ظرفیت لوړولو او له افغانستان سره د دغه مسیر د اوسپنې پټلۍ په فعالېدو سره به د افغان سوداګرو ستونزې تر ډیره حل شي. د سوداګرۍ او پانګونې خونه هم وایي په چابهار بندر کې د شته ستونزو په حلېدو سره د افغانستان د سوداګرۍ او نړیوال ترانزیت بهیر هم پراختیا ومومي. سرخو د چابهار نیمروز د ریل پټلۍ د پروژې چې اوس مهال یې په ایران کې د جوړېدو کار روان دی د ژر تر ژره بشپړېدو خبر ورکړی، او دغه پروژه یې د سوداګرۍ او ترانزیت د پراختیا او دغه راز د کابل او تهران ترمنځ د سوداګریزو توکو د لیږد رالیږد د اسانتیاو لپاره د دې ادارې په بنسټیزو لومړیتوبونو کې شامله بللې ده. د خصوصي بانکونو د ټولنې مسؤلین وایي چې د سیاسي تحول نه وروسته په هیواد کې بانکونه له ستونزو سره مخ ول، خو اوسمهال د هر ورځې په تېرېدو سره ښه لور ته روان دي.
مسؤولین زیاتوی چې اوس مهال په افغانستان کې دولس بانکونه فعالیت کوي چې وی خصوصي درې دولتي او د نورې د نړیوالو بانکونو استازولي دي او تر څنګ اوس د اسلامي کوچنیو پورونو د ورکړې په هدف یو بانک هم پرانیستل شوی دی. د دوی خبره اوس مهال په ټول افغانستان کې د خصوصي بانکونو 400 استازولۍ فعالې دي او خلکو ته خدمتونه وړاندې کوي. له دې سره بیا د افغانستان بانک وایي چې دوی په ټول هیواد کې د بانکونو ملاتړ ته ژمن دي او په دې برخه کې منظم پلان شته چې په دې بنسټ یې هیواد کې بانکي نظام له سقوط څخه ژغورلی دی. د ناټو مشر وایي د اوکراین جګړه ژر ختمیدونکې نه ده. د ناټو عمومي منشي یونز سټولتنبرګ په یوې مرکې کې ویلي چې یکشنبه د سپتمبر په 14مه چې د وږې 15مه نېټه ده خبرداری ورکړ چې په اوکراین کې روانه جګړه به ژر پای ته ونه رسیږي. ښاغلی سټولتنبرګ د جرمني یوه مطبوعاتي شبکې سره په دې مرکې کې ویلي چې په اوکراین کې اوږدې جګړې لپاره باید چمتووالی ونیول شي. هغه ویلي ډېره جګړې کله چې پیل شي د ټاکلي وخت څخه ډېر وخت ونیسي، نو له همدې کبله موږ باید د یوې اوږدې جګړې لپاره ځانونه چمتو کړو. د روسیې جمهور رئیس ولادیمیر پوتین د 2022 میلادي کال د فبروري په میاشت کې په اوکراین یرغل وکړ او د 100 لسیزو وروسته یو ځل بیا په اروپا کې جګړه پیل شوه. سره له دې روسي ځواکونه په دې ونه توانېدل چې پایتخت کیف ونیسي او اوکراینی ځواکونو د غربي هیوادونو د وسلو په ملاتړ د خپل هیواد دفاع کړې. خو بل پلو اوکراین د ځینو سیمو بیرته نیولو لپاره د همدې تېرې جون میاشت کې د ځوابي برید عملیات پیل کړل. روسیه خبر ده چې د پوتین نږدې ملاتړی رمضان قدیروف سخت ناروغ دی. د اوکراین استخباراتي چارواکي ادعا کوي چې د ولادیمیر پوتین نږدې ملاتړی او د چیچین یو ولسمشر رمضان قدیروف سخت ناروغ دی. د اوکراین د پوځي استخباراتو مشر اندری یوسوف وایي له بېلابېلو طبي سرچینو او سیاسي کړیو یې تایید کړی چې د قدیروف روغتیایي وضعیت د جدي اندېښنې وړ دی. هغه زیاته کړې چې دا بد روغتیایي وضعیت یې د ټپي کېدو له امله نه، بلکې هغه له ډېره وخته ناروغ دی. خو په وینا یې له 3 ورځو راهیسې یې وضعیت نازک شوی دی. رمضان قدیروف چې د پوتین سرتیری هم بلل کیږي، اوکراین سره جګړې لپاره یې خپل ځواکونه 13 جولای میاشت کې بخمود سیمې ته لیږلي وه. د یادونې وړ ده چې څه موده وړاندې د پوتین پخوانی وفادار او نوی مخالف د واګنر ملیشو مشر یوګنی پریګوژن هم په مرموز ډول د یوې الوتکې د نسکورېدو په پېښه کې ووژل شو. قدر منو کتونکو دا د نن ورځې تر دې مهاله تازه مهم دقیق او وروستي خبرونه. تر بیا نورو مهمو خبرونو راپورونو چې زه ستاسو درنه حضور ته در حاضرېږم. په لوی الله مسپارم. د الله په